هم دې تړاو راسره ننګرهار څخه د ننګرهار والي ضیا الحق امرخیل صاحب د سکایپ له لارې وصل شوی دی. امرخیل صاحب خیر راغلی، وخت مو نیکمر. ډېره زیاته مننه، زه خپل سلامونه تاسو همدارنګه د تلو د تلویزیون د لارې د افغانستان نجیب او شریف لست خپل سلامونه وړاندې کوم. مننه کوم چې په دې بحث کې ګډون کړو. سلامات اوسئ. والي صاحب، ستاسو په باور باندې کوم ثبوت ته په پام سره بویلی سئ چې منګل باغ وژل سوی دی؟ دغه فعالیت هلته ننګرهار کې په کومه کچه کې و؟ او تر دې وړاندې هم دوه ځله د حکومت له لورې ویل سوي وه چې منګل باغ وژل سوی دی، اما وروسته ثابته سوي وه چې نوموړی ژوندی دی. مننه. متاسفانه منګل باغ په دې اواخرو کې په هغو مناطقو کې ژوند کول یا همدارنګه هلته استوګن سوی و چې هغه غریزی منطقي د نازیانو د ولسوالۍ اخیری د ډیورنډ کرښې سره او همدارنګه د اچین د ولسوالۍ په هغه غریزو مناطقو کې موږ څو ځله زموږ امنیتي ځواکونو همدارنګه امنیتي ارګانونو هڅه د دې وکړه چې هلته عملیات وکړو، خو مخکې له دې نه چې موږ به عملیات وکړو هغه په ګشت کې و مختلفو برخو ته به ته دا د دې معنی لري چې د افغانستان حکومت ژمن متحد ده د تروریستانو په وړاندې باندې که هغه هر څوک په هر نامه باندې وي. دا ځل د پنجشنبې په ورځ باندې چې کوم دقیق موثق معلومات موږ لرو او هلته بیخي دا په ثبوت باندې رسېدلی دي چې منګل باغ د هغه یو مین ځای په ځای سوي چې دوی د خپل همدې د ډلې لخوا نه و په هغې کې وژل سوی ده دوه نفرو سره، نو دې کې هېڅ شک شبه نشته، ده دا سل فیصده تایید ده او همدارنګه موږ موثق معلومات یا همدارنګه اسناد په لاس باندې لرو. بل د ده فعالیتونه مثلا یوازې تر نازیانو ولسوالۍ محدود او که یا د ننګرهار نورې ولسوالۍ هم ګواښلې، په ټوله کې امنیت دپاره څومره لوی ګواښ؟ ګوري، دا خو یو بې سواده شخص و، یو قاتل و، یو ظالم و، یو جابر و، یو خودناترسه شخص و چې نه په انسانیت باندې باور لرو، بل د دین د نامه څخه او همدارنګه د دین څخه یې استفاده کوله، د په قاچاقو کې لاس و، د ځنګل وهنه کې لاس درلودل، همدارنګه داعشانو طالبانو ته یې زمینه په ځینو برخو کې برابروله او د پوډرو د هیروینو په قاچاق هم چنان کول، نور هر هغه څه چې د ده په توان کې پوره کېدل د صرفه نه کوله. اما دا په داسې ساحه کې نه و چې مثلا همیش په ګشت کې و، په ځای به خپل تبدیلول. موږ په تېره یوه میاشت کې تېرې میاشتې راهیسې دپسي و، بالخصوص په نازیانو کې هغه منطقه کې معاملات پیل کړ، بیا هغه منطقه چې موږ کله تصفیه کاري وکړه د هغه ځینه خپله ځای بدل کړی و، بالاخره دا ووژل شو. د ده د فعالیت د عموما کوشش دا و چې ځینې استخباراتي کړیو سره هم دی کې هېڅ شک شبهه نشته ده چې د ده لاس و او د هغه څنګه تمرکز دا و چې هلته داسې یو جنجال ظلم و استبداد پیدا کړي چې هغې په نتیجه کې هم داعشیانو ته زمینه برابره کړي، هم طالبانو ته زمینه برابره کړي، هم غلو ته زمینه برابره کړي او هم قانون شکنو ته زمینه برابره کړي. نو د ده موږ باور لرو د وژلو په نتیجه کې نور لشکر اسلام په نامه به هېڅ وجود نه لري، ځکه دا یو فکري او د کوم فکري حرکت نه ده، کوم حرکت ده او نه کوم عقیدوي، یوازې د وحشت و د ظلم و د استبداد یو وړه ډلګۍ وه چې مشر یې له منځه لاړل او دا ډلګۍ به هم له منځه ځي. یعنی له وړاندې هم د افغان حکومت تر جدید څار لاندې و، او هغه کسان چې مثلا تاسو مخکې یادونه وکړه چې د ده سره موجود دي، مثلا د چې ورباندې کومو برخو کې کار کوي، قاچاق و، د دې تر څنګ تروریستي کړنې وي، د خلکو ویرونه وه، وحشت و، دغو برخو باندې به د ده دغه وژل کېدل څومره اغېز وکړي؟ د کې شک شبه نشته ده چې مستقیما تاثیر لري، اغېزه لري په هغه ډلګۍ باندې، او هغه ډله ډېره وړه ډله ده. یعنی که زه ووایم چې ټول دغه منطقه کې د 500 تر 600 نفرو پورې د دې څخه زیات نه دي، او موږ هم ژمن یاسو، متحد یاسو چې هر هغه څوک چې د افغانستان په خاوره کې غیر قانوني مختزي او ترهګریز فعالیت لري، ورانکاري کوي، قاچاق کوي، د هغې پسې موږ پل اخلو، موږ په دې برخې ته لا نور هم متوجه یاسو او انشاءالله دغه ډله به د فعالیت څخه غورځېږي په دې برخه کې. دا تنها اوس نه، د ډېره مخکې نه، حتی په 2009 کې امریکایانو په ده باندې یو انعام هم ایښی و، اما بیا داسې ویل کېدل چې دا بحث ډېر جدي ونهنیول سو، خو اوس خوشبختانه د پنجشنبې په ورځ باندې د همهغه مین چې دوی په خپله باندې ایښی و په همهغې باندې الوتی ده، وژل سوی ده د دوو همکارانو سره،
چې په ټوله کې دا به د منطقې په امنیت باندې په هغه غریزه منطقه باندې او تر یو حده پورې موږ په دې برخو کې طالبان ځکه ملامتو متاسفانه چې دوی همدغسې زمینه ځینې ورانکارو ته برابره کړې ده. هغه مناطق غریز مناطق ځنګلات او هغه چې صعب العبور وي سرک نه لري هغه نه لري داسې زمینه دی ورانکارو ته برابره کوي او زموږ موثق معلومات همدا دي چې دوی د طالبانو سره په ګډه باندې قاچاق دلته کوو. ډېره زیاته مننه د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخېل چې ننګرهار کې د منګل باغ د وژنې په تړاو باندې راسره معلومات شریکول. سلامات اوسئ.